سلامونه ملګرو، امید ده چې تاسو روغ جوړ یاست او وخت مو ښه تیریږي. نن زه د نوي درس سره ستاسو خدمت کې حاضر یم، خو درس شروع کېدو نه مخکې یو دوه درې خبرې کوم. ټولو نه اول خو تاسو ټولو ملګرو نه زما دا خواهش دی، څومره کسان چې دا ویډیو ګوري، که هغه یې په یوټیوب چینل ګوري او که هغه یې په فرانسوي زده کړه فیسبوک صفحې باندې ګوري، تاسو ټولو نه زما دا خواهش دی چې تاسو دا زما یوټیوب چینل نقیب شارق در سره سبسکرایب کړئ. صحیح دی؟ مننه. بل دا دی چې دغه بعض دفعه زه انګلیسي لغاتو نه استفاده کوم. هغې وجه هغه ولې زه استفاده کوم او مقصد مې څه دی، هغې اول خو به زه کوشش کوم چې مکمل پښتو ووایم، انګلیسي لغات بالکل استفاده نه کوم. وجه یې زما په ذهن کې دا ده چې موږ اکثرا افغانانو چې کوم دی، اکثرا ملګرو چې کوم دی، هغه انګلیسي کورسونو ته تللي دي او بعضې د انګلیسي په ګرامر سره لږ بلد دي، انګلیسي لغاتو سره بلد دي. نو بعضې داسې یو نقطه راشي دلته فرانسوي ژبه کې چې هغه که زه تاسو ته په انګلیسي لغت کې وایم، کېدای شي تاسو پرې ښه پوه شئ، په ذهن کې کښېني. نو دې دپاره دغه مې مقصد و، نور زما څه بل څه مقصد نه و. نو زه به کوشش کوم چې دې نه بعد انګلیسي لغات لکه ډېر کم ته استفاده وکړم، مکمل پښتو شي. صحیح دی؟ نو راځئ چې نننی درس شروع کړو. ښه، نننی زموږ اووم درس دی، هغه ډېر ضروري او ډېر مهم درس دی او ستاسو ټولو پوره توجه غواړم او غواړم چې دغه ویډیو تاسو بار بار وګورئ، تکراري یې وګورئ چې تاسو په دې پوه شئ. دا ډېر ضروري درس دی. نن موږ وایو اتخ ویغب. اتخ ویغب څه ته وایي؟ دا کومکي افعالو ته وایي. کومکي یا انګلیسي کې ورته موږ ټو بي یا اګزلري ورب وایي. صحیح دی؟ او بل دا اتخ چې تاسو استفاده کوئ په پریزنټ ټنس یعنی موجوده زمانه کې، په دې کم دي، څنګه به استفاده کوئ او د کم فاعل سره په کم منګه کومکی فعل استعمالو. نو دا زموږ نن ډېر مهم درس دی. بله دا چې مخکې ویډیوګانې به راځي، به جوړوم آهسته آهسته په زمانو باندې، تېره شوې باندې، آینده باندې. نو بیا اتخ ویغب چې کوم دی هغه بدلیږي، که تاسو په تېره شوې زمانه کې استعمالوئ یا تاسو په آینده کې مستقبل کې استعمالوئ او په موجوده کې مختلف دی. نو درې واړه مختلف دي. صحیح دی؟ نن به موږ دغه پریزنټ والا یعنی موجوده زمانه والا نننی درس کې به موږ هغه وایو. صحیح دی؟ نو راځئ چې نننی درس شروع کړو. ښه، هغې نه مخکې چې زه شروع کوم او دغه مثالونو باندې خبره وکړم، ستاسو یادښت دپاره په 5مه ویډیو ما په ضمیرونو باندې جوړه کړې وه، یعنی فاعل باندې. تاسو ته ما ویلي چې یو جمله کې درې ډېرې مهمې حصې دي چې کله جمله تاسو جوړوئ، د جملې په ساخ کې اوله حصه چې کوم هغې ته وایي فاعل، یعنی کار کولو والا. یو جمله کې باید د کار کولو وایي. صحیح دی؟ چې کار کولو، څوک کار کوي. دویم فعلی، یعنی دویمه حصه فعل، څه کار کیږي. او دریم مفعول، په څه باندې کار کیږي. نو دا درې حصې باندې موږ خبرې کړې وې. صحیح ده؟ نو نننی بیا موږ سره بعضې داسې جملې موږ تاسو ډېر زیات استفاده وو چې د چا موجودیت ښیو یا د چا یو مسلک ښیو. هلته یو فعل نه، یو کار نه سرانجام کیږي. که زه مثال وایم زه په کور کې یم، نو دې کې څه فعل څه کار خو انجام نشو. نو داسې جملو جوړو دپاره بیا موږ ته د کومکی افعالو یا د اتخ ویغب ضرورت دی چې موږ استفاده کوو. بیا اتخ چې کوم دی هغه د هر فاعل سره خپلې جدایي. صحیح دی؟ نو باید دغه ټول موږ نن زده کړو. صحیح دی؟ لکه نننی اولنی چې کوم ما سره دی هغه ژ، مطلب زه ژ سوی. ژ چې کله تاسو خپل ځان خبره کوئ چې زه مثال زه متعلم یم، ژ سوی اتودیان. دې جمله کې و سوی چې کوم دی دغه یو کومکی فعل دی. یو کار دلته نه انجام کیږي، دا زما هغه مسلک ښیي یا زما زه څه کوم هغه ښیي، ولې فعل دلته یو کار نه سرانجام کیږي. نو داسې حالتونو کې به تاسو مثال بیا به تاسو اتخ ویغب راوړئ، استفاده به ترې کوئ. نو ژ سره چې کله وایي هغې سره موږ سوی. نو موږ سره دې کې اتخ چې کوم دی هغه سوی دی. ژ سوی. بیا ما دوه مثالونه درکړي. ژ سوی دان لا میزون، زه په کور کې یم مثال. نو دې کې څه کار خو انجام نشو، دا زما موجودیت ښیي. صحیح دی؟ ژ سوی اتودیان یعنی زما وظیفه یا زما مسلک څه شی دی. زه مثال اتودیان متعلم یم. صحیح دی؟ ولې جمله جوړه شوه، دغه سوی موږ کومکی فعل استعمال کو، خو دلته یو کار نه دی سرانجام شوی. صحیح دی؟ نو دې دپاره موږ اتخ ویغب استعمالو. صحیح دی؟ نو کله چې ژ استعمالوي ته هغې دپاره اتخ ویغب چې کوم دی هغه سوی دی. ژ سوی. زه بیا تکراروم، ژ سوی. صحیح دی؟ دویم ته ځو. tu es
تاسو ته ما مخکې ویډیوګانو کې ویلي وو مخکې دني درسونو کې چې چو چې کوم دی دا انفارمل غیر رسمي دی. بل چې کله موږ یو کس مخاطب کو خبر ورسره کوو هغه یو کس لپاره موږ استعمالو یا ساده پښتو کې موږ ته وایي ته. صحیح دی؟ ته یعنی ته یو کس یو غیر رسمي انفارمل یعنی مرګرو فامیل خلکو چا سره موږ استعمالو. نو هغې دپاره موږ سره اتخ څه دی ای چو ای. صحیح دی؟ چو ای. مثال ورکړئ چو ای دان لا میزو ته په کور کې. صحیح دی؟ زه بیا تکراروم چو ای چو ای. صحیح شو مرګرو؟ مخکې ځو. بل موږ سره دی ایل. موږ سره ضمیر یا سوجی چې کوم دی هغه ایل ایله ای ایله. ایله مطلب هغه ولې مذکر دپاره. صحیح دی؟ مذکر دپاره یو سړی شو یا یو مطلب ماسکولن نوم دپاره موږ استفاده تېش کولی شو. صحیح دی؟ هغې دپاره موږ ای استعمالوو ایله ایله. لکه ما مثال درکړی ایله دان لا میزو هغه په کور کې دی. صحیح دی؟ هغه یعنی مطلب مذکر دی. صحیح دی؟ ایله دان لا میزو. صحیح دی؟ بل موږ سره دی اله. ال مطلب ښځې دپاره یا مؤنث دپاره موږ استفاده کوو. صحیح دی؟ نو هغې دپاره موږ سره چې کوم دی اتخ ویغ دی هغه دی ایله ایله اله. وبښئ اله اله دان لا میزو. مثال مې ورکړی اله دان لا میزو هغه په کور کې ده. صحیح دی؟ اله اله. صحیح دی؟ مخکې ځو. بیا موږ سره دی نو سم. نو مطلب منګه. صحیح دی؟ منګه. صحیح دی؟ نو سره چې موږ سره کوم اتخ دی هغه سم دی. چې تاسو کله موږ نو استفاده کوئ نو بیا اتخ به ورسره تاسو راوړئ سم. نو سم. لکه مثال مې ورکړی نو سم دان لا میزو. صحیح دی؟ نو سم نو سم. صحیح شو؟ مخکې ځو. که بیا موږ سره دی وزت. وو چې کوم دی هغه موږ تاسو مثال چاته استفاده دې کوو چې کله یو نه زیاتو کسانو سره مخاطب یا یو کس لپاره هم استفاده کیدی شي. ولې دا لږ رسمي دی. یعنی هغه چا سره اداراتو ته موږ چېرته لاړ شو هغه څوک چې موږ نه پیژنو نو بیا ورته موږ وو استفاده کوو هغه ته مخاطب وي. صحیح دی؟ او دې لپاره موږ سره اتخ دی وزت وزت. مثال مې ورکړی وزت دان لا میزو. صحیح شو؟ وزت وزت. صحیح شو؟ مخکې ځو. که موږ سره دی ایل سو. ایل سو لکه انګلیسي کې موږ زه انګلیسي مثال ته ډېر ښه راځي چې تاسو ته وایم. لکه موږ وایو دی آر هغوی. خو دا ایل سو مذکر دپاره ایل استعمالیږي. ایل سو هلته ورسره اس راغلی یعنې جمع ډېرو یو ګروپ د مذکر د ډېرو کسانو مطلب 5 د یو نه زیات 2 3 4 سړي یا هلکان دي. صحیح دی؟ مذکر دپاره موږ ایل سو سو. دلته چې کوم د اتخ دی سو. صحیح دی؟ ایل سو استفاده ترې کېږي. ایل سو دان لا میزو. صحیح دی؟ زه بیا تکراروم ایل سو ایل سو. دغه تی اخره کې نه تلفظ کېږي. صحیح دی؟ دا خاموش دی. صحیح دی؟ ایل سو. صحیح دی؟ موږ سره بیا دی ال سو. ال سره هم اس راوړی نو دا مطلب د یو نه زیات مؤنث دپاره استعمالیږي. 4 5 نه زیات 3 4 2 چې یو نه زیات نو جمع دپاره بیا موږ استعمالوو. ولې مؤنث یي. صحیح دی؟ ال سو ال سو دان لا میزو. صحیح دی؟ ال سو ال سو. صحیح شو؟ ښه زه بیرته د اثر نه تاسو دپاره مې دلته تکراروم. صحیح دی؟ je suis tu es il est elle est nous sommes vous êtes ils sont elles sont. دا ټول اتخ دي. دا اولني چې کوم دی هغه موږ سره ضمیرونه دي یعنی فاعل دی. صحیح دی؟ او دا نور ورسره اتخ ویغ دی. صحیح دی؟ اخیری ځل بیا یو ځل زه تکراروم چې تاسو یې صحیح واورئ او صحیح تلفظ زده کوئ. je suis tu es il est elle est nous sommes vous êtes ils sont elles sont. صحیح دی؟ مننه ملګرو. زما ډېر کوشش دی چې تاسو ته زه هغه ډېر نه ساده تلفظ وکړم. صحیح دی؟ چې تر څو تاسو صحیح پوه شئ او صحیح دا زده کوئ. صحیح دی؟ مننه تاسو ټولو نه. تاسو ټولو نه بیا زما دغه خبره تکرار کوم چې تاسو دا زما یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ او دغه ویډیوګانې در سره مخکې نورو ملګرو سره شریکې کړئ تر څو ټول ترې فایده واخلي. صحیح دی؟ مننه. تر بل ویډیو پورې ښه وخت. ابیانتو.